په پیښور کې د افغان مهاجرینو تایکوانډو فیډریشن لخوا دستوره جوړه کړې شوې وه. زمانم کمال الدین ناصری دی، زه د افغان ریفیوجیز چې کوم زمون کمیونټی ده د هغې فیډریشن تایکوانډو فیډریشن جنرل سیکرټری یم آل پاکستان. او دا پروګرام زمونږ د افغان مهاجرین چې کوم پاکستان کې اوسیږي د هغو فیمیل کمی جنکۍ چې دي د هغو په دې اوس زمونږ په پاکستان کې جی ټو انټرنیشنل ایونټ وشو، په ډېر کامیابۍ سره هغه ایونټ پاکستان کې وشو د خیره. نو په هغې کې زمونږ افغان ریفیوجیز چې دي هغو شرکت کړی او زمونږ خویندو پکې شرکت کړی او هغو یو ګولډ او دوه سیلور د خپل افغان ریفیوجیز په نوم باندې کړو. په کومه کې چې د پاکستان لخوا د افغانستان مهاجرینو تایکوانډو فیډریشن لپاره مشر هم وټاکلی شو. زه نوی د افغان فوج تایکوانډو فیډریشن نماینده ټاکل شوی یم. دې سره په دستوره کې دې کال د تایکوانډو د جی ټو په مقابلو کې لومبه دویم او دریم پوزیشن اخیستونکو افغان مهاجرین جنکو ته د مسکا صافی لخوا د دوی د حوصله افزای لپاره نقد روپی او انعامونه هم ورکړی شو. مزارو میرزایی هستم، عضو تیم ملی تکواندو افغانستان که افتخار بسیار بزرگه برای اولین بار در تاریخ تکواندو افغانستان یک دختر تانست قهرمانی در مسابقات جی تو بگیره. جی تو یعنی که 20 رنکنگ جهانی دارد، یعنی یک افتخار خیلی بزرگه. در طول تاریخ تکواندو افغانستان کسی از دختران مدال طلا نداشته این مسابقات. مسکا صافی چه تعلقی د افغانستان سره ده او دې کال یې د تایکوانډو په نړیوالو مقابلو کې لومبه پوزیشن ترلاسه کړی. به نام خدا، سرای جعفری هستم، عضو تیم ملی افغانستان و همچنان 8 سال میشه که تکواندو میکنم و کمربند دانه دور دارم و در مسابقات داخلی و خارجی زیاد شرکت کردم و مدال های مختلفی دارم. با دستور که شریکو د افغان مهاجرینو د تایکواندو فدریشن ممبران اویل چې د تایکواندو د پاره دی په حکومتي سطح او په شخصي سطح ګامونه پورته کړی شي. زه استاد راحت حسین د تکواندو د مهاجرینو چیرمن منتخب شوم. موږ خپل غواړو مشرانو نه، زموږ کوم مشران دي، امارات اسلامي دي، نور کوم مشران دي، نور دي، موږ غواړو چې موږ سپورټ شو. موږ سره ښه فیډران شته خو موږ سره سپورټنګ نشته.